بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. الله دې وکړي چې روغ جوړ او د سر جامع برتن وي. راځو اډوکیټ سافټویر ته، او په اډوکیټ سافټویر کې نن په کمانډو باندې سٹارټ کوو. او چې لومړی کمانډ هغه منګه سٹارټ پې کوو لاین، چون تیر ویډیو کې لاین او سرکل او رټنګل په تو باندې خبرې کړې وې، خو نن غواړو په ډیټیل سره پرې بحث وکړو. هغه هم په د خاطر تاسو ویلې چې تاسو ورسره آشنا واوسئ. خو له ده څخه مخکې چې په لاین خبرې وکړو، مخکې له دې چې تاسو اډوکیټ پروګرام ته راسئ، لاین ډرا کوئ، نو تاسو به څه کوئ؟ لومړی به یونټ سیټینګ کوئ. یو ان په دم په ډیټیل سره خبرې کړي دي. تاسو به راسئ یو ان به کلیک کوئ او انټر به کوئ. دا هم چې انټر که راسئ په ټایپ کې ډیسیمل انتخاب کوئ، پریسیژن کې څو پریسیژن ورته 3 ورته انتخابوم، دقت او په چی کې کار کوم. زه ورته وایم زه په سانتي متر کې کار کوم او چې اوکې کوم. دا خو مې وټاکه. لومړی خو یونټ سیټینګ و. دوهم کار به چې تاسو وکئ لیمټ به وکئ، ال آی ام آی او ټي اس دا به انټر کې. دا دې چې یو پر انټر که بیا انټر که، یو انټر خو کمانډ اخلي، بل انټر ځای درته مشخص کوي. دا چې انټر که ورکه هغه ورکه لیمټ دې ورکه. زه ورته ورکوم چې 50,000 یعنی 50 متره په 50 متره چې ورکوي، خو دا سانتي متر کې ده، نو باید څه ورکوي؟ 500 بخښنې سره 15,000 باید څه کومنګه ورکو 15,000 او بیا ټیپ بټن کلیک کوئ، ټیپ بټن او بیا هم څه ورکوي؟ 15,000 ورکوي، 15,000 او بیا انټر کوئ. دا چې انټر کوئ اوس موږ ته چی سو او اوس هغه که سپیسیفای، دا خو په کمانډ ګروپ کې اوس چې ده یو هغه یې واخیسته، مطلب پورتنی سپیسیفای اپر کارنر رایټ واخیسته دومره، او دوهم زه ورته ټاکم بیا هم هغه 15,000 ورکوم او انټر کومه. اوس دا چی سو وای خیسته، مطلب ما سره لیمټ څه شو هغه شو جوړ سم. اوس زه زیټ انټر او ای انټر کوم. څه کوي دا ماته چې دغه خپل ساحه مې ماته چی کی مشخصه. تاسو کله چې ام یونټ سیټینګ او لیمټ سیټینګ وکړه، بل هغه به تاسو راسئ چیرته را بسئ خپل لاین یا کمانډ ته. نو بله خبره په تیر ویډیو کې دغه باندې هم کار کړی و. دا لیمټ سیټینګ مې په دغه خاطر وکړه چې دغه کمانډ باندې یو ځل بیا کار درته وکړم. تاسو وګورئ اوس دغه اوریجن، تاسو وګورئ د اوریجن په کوم ځای کې مبدا کې راغلی، دا شین خط سور خط ګوره ایکس وای. که چېرته غواړئ دا عادي حالت ته راولئ، بیرته په دا انتخاب که او رایټ کلیک پې وکړه، او رایټ کلیک نه یو سی اس یا یونیورسل کوارډینیټ سیسټم او دا باندې چک ترې لرې کړه، دا به عادي حالت ته راسي. زه بیرته کنټرول زیډ کومه. دا تاسو کولی شئ له بلې طریقې څخه. بله طریقه دا ده چې تاسو راسئ لومړی مینو بار شو کوئ، شو مینو بار کلیک کوئ، بیا مینو بار کې تاسو راسئ ویو ته، ویو کې بیا تاسو راسئ ډسپلی ته، او ډسپلی کې تاسو ورته څه انتخاب کوئ؟ یو سی اس آیکن، او دا اوریجن څخه چک لرې کوئ. دا به خپل عادي حالت ته څه راځي. یعنی مطلب دا چې زه کار کوم دلته، خو تاسو مبدا کلمات دلته شو کوئ چې ایکس وای چې زه په 2D کې وړاړم. زه کنټرول جی کلیک کوم یا هم F7 چې ماته دا چی شي د کومې ګریډونه چې دا ماته لري سي. نو دا چې و د اوریجن مبدا کې چې کوم هغه و، دغه باید تاسو یاد اوسئ. بل راځو دې ته چې موږ له څو طریقې یو کمانډ راخیستلی سو. کمانډ موږ له مختلفو طریقو څخه راخیستلی سو، خو دغه څخه ډېره مهمه طریقه چې زه غواړم لومړی تاسو ته وښیم هغه د شارټکټ طریقه ده. تاسو هم چې کله هم په اډوکیټ کمانډ راخلئ شارټکټ استفاده کوئ. مثلا زه لاین راخلم، لاین په چی سټارټ سوی؟ په ال باندې. ال کلیک که یا راس کمانډ ګروپ کې به چی سي یا دلته کلیک کوئ، یا بعضې وخت دلته تاسو سره پورته چی کی کلیک کی، دا به تاسو انټر کوئ. کله چې تاسو دا انټر که بلغه نور ځتې مزید ته کلیک وکړه او نور څه کوه لاین راکوئ، بیا چې هر څه کوي ته مسخط کمانډ دې څه کولی شي استفاده کولی شي. دا خو لومړی د څه کمانډ د شارټکټ له لارې و چې دا باید تاسو څه کوئ زده کوئ. دوهمه لاره دا چې تاسو راسئ هوم ته، او هوم کې همغه مربوطه کمانډ هم راواخلئ، لاین وزټې کلیک پې وکړئ، دا څه کوي نور مطلب مزید کار پې کوئ. یا هم سرکل راخلئ، راسئ سرکل رسموئ، همداسې غواړئ رټنګل څه کوي استفاده کوي. هم د شارټکټ له طریقې کولی شئ، هم د څه د مطلب د رایبون لارې تاسو کولی شئ دا راولئ. نو دا یې څه دوهمه طریقه وه. بله طریقه د مینو لارې ده چې تاسو راسئ شو مینو بار ته، او مینو بار کې ډرا ته راسئ، ډرا کې لاین. او ګورئ یو بله خبره چې تاسو یاد وي
چې موږ په اډوکیټ پروګرام کې که هر څوک لومړی باید څه وکړي ډرا ټیب وایي بعد هغه موډیفای وایي ځکه چې ډرا خپله څه ته وایي رسمولو ته وایي چې ته په رسم باندې پوه نه سې ډرا یو څه به رسم نه کړې نو ته په هغې کې موډیفیکیشن یا هم تغییرات څنګه راوړلی شې نو ته باید لومړی ډرا وایي او موږ به هم انشاءالله لومړی په ډرا باندې سټارټ کوو او چې اوس مو سټارټ هم کړی ده اوس تاسو کولی شئ دوهمه طریقه چې ده د مینو له لارې ده تاسو کولی شئ د جې نه څه کوئ خپل کمانډ څه کوئ راواخلئ چې هر کمانډ هلته وي مطلب دلته ټول تکراري راغلي دي تاسو چې هر وغواړئ هغه چې کولی شئ استفاده کولی شئ یا هم راوړلی شئ بله طریقه یې د ټولبارو څخه ټولبار به څنګه راولئ لومړی به تاسو راسئ مینو بار به شو کوئ کله چې مینو بار شو کړې بعد هغه به تاسو چیرته راسئ دلته ټولز ته راسئ او ټول نه به چې هغه ته راسئ ټولبار ته او ټولبار کې به څه وکړئ اټوکیټ ته او اټوکیټ کې به دلته راسئ او ډرا هغه به هم ټولبار به هم پیدا کوئ د باندې به چک ولګوئ دا چې کله دلته راغله تاسو ته دغه شینګ نه به یې ونیسئ او یا به دلته واچئ دلته چې هر ځای ته تاسو ږدئ هغه څه کوئ تاسو کېدئ او بعد مزید دلته راسئ کلیک پې وکئ همداسې څه کوئ ترې استفاده وکئ مطلب تاسو لاین راخلئ سرکل راخلئ او هر څه چې راخلئ تاسو څه کولی شئ استفاده پې وکئ زه راځم دا ټولې انتخابوم او څه کومه یا ای وهم ای مطلب اریز او یا هم څه کومه که ډیلیټ وهم چې دا څه شي ټول را سره ډیلیټ شي نو خیر هغه باندې وروسته خبرې کوو نو دا موږ ویله چې موږ کولی شو چې څلور طریقونه څه کوو یو هغه راواخلو مطلب یو شارټکټ راواخلو خو تاسو یو کمانډ راواخلو تاسو به کوشش کوئ چې له څو طریقو نه راواخلئ کوشش کوئ چې له شارټکټ زده کوئ شارټکټ ډېر مهمه ده او که غواړئ چې پروژه په کم وخت کې ترسره کړئ نو تاسو باید شارټکټ زده وي بله خبره دا چې کله تاسو راسه لاین کلیک کوئ لاین نو تاسو ته لومړی څه وایي چې د لاندې کمانډ ګروپ کې وایي لاین سپیسیفیک فرست پوینټ تاسو وایي لومړی پوینټ یې راته چې کې په نښه کوئ زه ورته دلته کلیک کوم ګوره کوردینات چې سو ودرېدل مطلب د لاندې کوردیناتو کې وګورئ دا ودرېد اوس راڅه وایي چې که دوهم یا نیکسټ پوینټ ماته په نښه کړه زه ورته وایم دوهم نیکسټ پوینټ دغه ځای ده نو تاسو سره چې کېږي دا څه کې ډرا کېږي نو دا څه مطلب د لومړی تاسو ته وایي چې لومړی ځای راته په نښه کړه بیا دوهم ځای راته په نښه کړه دا به دا چې سي ډرا به شي در سره دوهمه خبره ده که چیرته ته غواړې چې یو لاین ډرا کړې د مشخص کوردیناتو له نه مطلب ته دلته کوردینات ورکړې چې دغه کوردینات نه غواړم دا لاین ما سره ډرا سي بیا به تاسو څه وکړئ ایل به پریس کړئ یا به له غجې راواخلئ له دجې ایل مو چې پریس کړئ بیا انټر کړئ یا سپیس وهئ بیا راسئ دلته کمانډ کې تاسو ورته کلیک کړئ ورته لیکم 50 یا مطلب په ایکس محور د 50 وي بیا به کاما بټن کلیک کوي کاما بیا به ورته دی وای دی څه وي راته شپېته دی وي مطلب له ایکس نه دی 50 فاصله ولري وای نه دی شپېته فاصله ولري اوس تاسو انټر کوئ تاسو انټر کوئ ډایرکټ به ګوره له کوم ځای نه هغه سي فاصله واخلي مطلب له ایکس نه به 50 وي له وای نه به څه وي شپېته به فاصله واخلي او تاسو ته به وایي چې اوس راته هغه که بل پوینټ مطلب بل پوینټ ته ماته په نښه کړه چې کوم ځای کې ته غواړې چې هغه چی سي مطلب د ډرا کړي نو تاسو به دوهم ځای څه کوئ ورته په نښه کوئ چې یا دا ځای بیا وروسته تاسو کوئ نور هم څه کوئ ډرا کړئ نو دا و د کوردیناتو له طریقه چې تاسو څنګه کولی شئ چې یو څه لاین د کوردیناتو له هغه نه څه کوئ معلوم کړئ بیا یو کس وایي چې آیا رښتیا هم راځه چې دغه د همده کوردیناتو نه ده که نه ده او د پروف لپاره یا د ثبوت لپاره نو تاسو به دا وکړئ چې آی ډي به کلیک کړئ آی ډي ایډنټیفای آی ډي چې کله کلیک کړئ کمانډ ګروپ کې بیا به چې کې انټر به کوئ تاسو چې دا انټر کړه بیا به راسئ په هغه به کلیک وکړئ مربوطه په همغه ځای چې تاسو لاین ډرا کړی وو خو تاسو سره شرط دا چې آبجکټ سنیپ باید تاسو سره آن وي ټول کمانډونه بیا به دلته راسئ په ده به دا کلیک وکړئ ډایرکټ به تاسو درکړي وای ایکس نه 50 وای نه شپېته او زیډ چې ده زیډ صفر ده در سره نو تاسو ته دا معلومات څه کوي درکوي چې مطلب تاسو کوردینات له دغه کوردینات دي کولی شئ چې آی ډي له طرفه څه کوي تاسو معلوم کوئ بله خبره دا چې زه راځم دا چې کوم ټول سلیکټ کوم او ډیلیټ وم یا ای ووهئ اریز کوم نو څه وکئ تاسو یو ایل ووهئ یا تاسو راسئ له دغې نه راواخلئ فرق نه کوي ټول نه یو خبره ده لومړی زه ورته یم دا جې نه کلیک کړم او اوس که ارتو در سره آن وي دا به په افقي عمودي چې کېږي رسمیږي زه ورته وایم ارتو ورته آن کوم او زه ورته وایم چې دا ماته لینت یې راکړه څومره لینت یې غواړې زه ورته وایم 500 لینت راکړه 500 لاندې ورته چې کومه دا چې ورته لیکم 500 راغله ګوره او بیا چې کوم انټر کوم دا چې ما سره 500 راغله اوس مطلب دغه لاین ما سره چې په 500 هغې کې چې ډرا شو
نو دلته تاسو وګورئ ماته هغه اندازه نه راکوي چې زه ورته دلته هم ډرا کړم چې ماته معلوم سي، یا دلته هم ډرا کړم یا زاویه یې. نو دا خو تېرو ویډیو کې مونږ ویلي وو چې تاسو راسئ زه به دا ټول سکیپ کړم او ایس یا آبجیکټ سنیپ ته. آبجیکټ سنیپ ته چې کله تاسو راغلی بیا راشئ ډاینامیک انپوټ ته. ډاینامیک انپوټ ته دغه دوه ټیکه څه کوئ ورته آن کوئ او بیا څه کوئ اوکې کوئ. اوس راځم ګوره زه ایل هغه کوم پریس کوم ایل ډایرکټ به ما سره څه شي پورته راشي. نو که چېرته تاسو مشکل سره مخ شئ تاسو دا کولی شئ آن او آف کړئ. دا انټر کوئ. اوس درته وایي ښه وایي ما ته چې که سپیسیفای فرست پوینټ لومړی پوینټ راته انتخاب کړه. کوردینات هم ورکولی سي. زه ورته کوردینات ورکوم چې اویا په څو کې اتیا په 800 په 900 کې. زه ورته 800 او ټیپ بټنه کلیک کوم ورته وایم 900 کې 900 او چیک انټر. تاسو سره وګورئ اوس به د همغه ځای نه چې کې کوردینات در سره واخلي، مطلب دا ځای درکړي چې دا د 800 900 کوردینات هغه ده. زه ورته اوس د هغه کومه آرتو مې هم ورته آن کړې ده. ښه تا ته وایي څومره اندازه ورکول غواړې. زه ورته وایم چې ما ته اندازه ورکړه 50 متره 50 متره یا 40 متره ورکوم. 40 متره یعنې تاسو به څو ورکوئ 4000 ورکوئ ځکه سانتي کې ده او دا به چې کې انټر کوئ. تاسو که ټیپ بټن کلیک کړئ زاویه هم ورکولی شئ خو لومړی زه لینت ورکوم. دا مې انټر کړ. ما سره لاین څه سه دا ډرا سم. اوس که بیرته خلاصوئ مطلب د څخه وځي ته کولی شئ د څخه وځي. اوس تاسو به وایئ چې دا څنګه کوچنی راغی. نو تاسو به څه وکئ دا به رازوم کئ. تاسو وګورئ یو کوچنی یا زاید انټر وهئ دا رازوم کئ. اوس ښه اوس یو کس وایي چې آیا رښتیا هم دغه څو متره چې د تا ورکړه 400 متره یا 500 چې هر څو تا ورکړه چې رښتیا هم دا دومره ده که نه ده. بیا به تاسو سره دوه طریقه دي چې د ده لین معلوم کئ. یو ډي آی بټن ډي آی شارټکټ ده چې ډسټنس موقتي ده، مطلب تاسو کولی د ده په واسطه موقت دا د ده هغه وګورئ لینت وګورئ. زه راځم ډي آی کلیک کوم. ډي آی مطلب ډسټنس دا کلیک کئ. دا چې کله کلیک کړئ بهر راسئ تاسو به څه وکئ آبجیکټ سنیپ مو آن وي بیا راسئ په ده سر باندې کلیک کئ بیا راسئ په ده باندې. تاسو چې راسئ د سر ته مطلب د هغه ته به راسئ د پاڼې ته. اوس تاسو وګورئ 4000 یا هم 440 متره. نو دا چې وکړو موږ ډرا کړی دلته چې کلیک ولګې والغه نه تاسو ته څه کوي نو دلته هم لاندې ډسټنس تاسو وګورئ ډسټنس شاید دلته هم درکړه. او که چېرته یو لاین پر زاویه باندې ډرا کړې زه ایل ډرا کوم ایل انټر او بالغه زه ورته راځم دلته یو ځای ورته سپیسیفای کوم او بیا آرتو هم ترې کوم آف کوم او بیا ورته وایم چې ما ته راکړه لاین د څو 4000 متره د 10000 یا 10000 نه خو 10 متره 10000 به ورکړي. او بیا ټیپ بټن هم چې کله کلیک کړه بیا څه ورته وایي چې څو ورکوي ته. زه ورته وایم چې زه ورکوم د 10 سانتي یا 10 زاویه کې انټر کړئ 10 درجو زاویه کې. دا چې کله تاسو انټر کړئ ګورئ بیا سکیپ بټن یا دوه ډبل انټر وایي تاسو د کمانډ خو کوي تاسو سره لاین په څو 10 درجه کې چې څه ډرا شو. اوس نو کولی شئ چې د ده لینت وګورئ بیا به تاسو څنګه کوئ. زه ډي آی ووهه ډي آی ډسټنس ډي آی ډسټنس چې کله مو ووهه نو دلته راسئ دلته کلیک کئ او بیا دلته کلیک کئ. تاسو ته وګورئ دلته انګل هم درکوي چې 10 درجې زاویه کې تاسو څه کړئ هغه ډسټنس یې هم درکوي انګل یې هم څه کوي درکوي. نو تاسو کولی شئ چې له دوو طریقه څه کوئ استفاده وکړئ یو ډي آی نه او دوهمه پرمننټ یا دایمي طریقه چې ده هغه ډایمنشن لینیر ده ایل آی هغه د ډایمنشن لیر تاسو کولی شئ چې ټایپ کړئ او هغه لینت یې وګورئ. یعنې څنګه تاسو به داسې راسئ زه ورته وایم د ده لاین غواړم ډایمنشن لیر ډي ایل آی شارټکټ ته کولی شئ موډیفای څخه هم دلته راواخلئ یا له غجې نه هم کولی شئ تاسو یې راځم د غجې نه لومړی راخلم چې تاسو څه شئ مطلب کنفیوز نشئ. که زه ورته راغلم ډایمنشن لینیر ورته کلیک کوم خالي لینیر ورته راځم دلته کلیک کوم او دا څه کومه دلته ډرا کوم. اوس دا پرمننټ دایمي موږ سره څه کېږي پاتې کېږي. تاسو دا چې رازوم کوئ داسې دلته رازوم کوئ تاسو به وګورئ څو هماغه اندازه یې موږ سره اخیستې ده. که چېرته دا غواړئ چې دغه اندازه غټه شي او کمه شي نو تاسو کولی شئ چې بیا ډي بټن کلیک کړئ دا بیا وروستی ډایمنشن موضوع ده بیا د باندې ډیټیل باندې بحث کوو. تاسو چې کله دا باندې کلیک کړئ بیا راسئ موډیفای ته سټنډرډ ته راسئ موډیفای ته راسئ. دا یعنې باید موږ دا په څو ورځو کې ووایو نو بیا به تاسو راسئ نورو هغه پسې مه ګرځئ چې تاسو کې اوس دا کمانډونه څه شی دي. تاسو به راسئ پیډ ته او په پیډ کې به چېرته راسئ ور آر سکیل ته ور آر سکیل به ورته څه کې ورته زه ورته 10 کوم او بیا اوکې کوم. دا مې چې اوکې کړه بیا سینډ کارم کوم او بالغه کلوز کوم.
تاسو به وګورئ چې دا بچی چې ما سره به سایز غټ سوي نو دومره غټ شو. اوس کولی شئ چې راځو مې کې کولی شئ له ده څخه هم غټ کړئ. زه ډیو بټنه کوم ډایمنشن او بیا راځم چېرته موډیفای ته راځم. موډیفای نه وروسته بیا څه کوم، راځم دلته پرمننت یونټ ته او دا زه ورته وایم چې فیټ ته راځم. فیټ ته ورته وایم چې دا ماته څوک اتیا که، زه ورته اتیا کوم. اتیا مې چې کلیک اوکې او بیا څه سینټ کرنټ او بیا څه کلوز. تاسو وګورئ دا به چی سي در سره غټ به شي. اوس ګورئ غټ شو. نو تاسو کولی شئ چې دا څه کوي، مطلب غټ او کوچنی کوي. ښه موږ تېرو کې ویله چې یو ان کلیک کو، یو ان او دلته راسه موږ پریسیژن ورکو. موږ پریسیژن څو ورکړی ده، 3 ورکړی ده او اشاریه نښته. او دلته تاسو وګورئ دا څو ورکړی، 2 4 ورکړی ده پریسیژن یا هم دقت. نو موږ په اډوکیټ پروګرام کې 2 ډوله دقت لرو، یو انپوټ پریسیژن ده، یو آوټپوټ پریسیژن ده. نو که چېرته تاسو هلته انپوټ کې 3 ورکړئ نو تاسو ډایمنشن دا په وروسته بحث کوو، دا مکمله موضوع ده چې 2-3 ورځو کې به وویل شي. تاسو چې راسئ موډیفای ته او موډیفای کې تاسو دلته راسئ چېرته ټکسټ ته، ټکسټ کې نه خو لاین ته، لاین کې ده، فکر کوم لاین کې نه ده او پیټ کې دلته پرایمن دلته ده. تاسو به یونټ فرام دلته به چې وکړئ ورته انتخاب به کې اما ډیسیمل هر یو څه انتخاب کړي نو تاسو به هم هماغه انتخاب کوئ. بیا به راسئ پریسیژن به دلته ګوره اوس 3 ده، ورته تاسو کولی شئ دا څه کوئ، دا هم دلته 2 کوئ، 3 کوئ، ورته دلته 4 و تاسو کولی شئ 3 کوئ، ورته دا هم چې 3 کې تاسو اوکې کوئ او بیا څه کوئ سینټ کرنټ او بیا کلوز. هم چې کلوز که تاسو وګورئ ډایرکټ به دا څه کوي، تاسو سره به 3 پریسیژن ته څه کوي تبدیلي کوي. بیا راځم ډي کلیک کوم او بیا انټر کوم. د باندې وروسته بحث کوو. خیر بیا هم غواړم چې لږ ځلې تاسو ته معلومات واوسي. موډیفای ته راځم او موډیفای کې زه راځم پرایم یونټ ته، دلته دا ډیسیمل نه زه ارکیټیکچر انتخابوم. ارکیټیکچر کې تاسو وګورئ زه اوکې کوم، دا هم چې اوکې کړه بیا سیټ کرنټ او کلوز. تاسو وګورئ دغه اندازه به تاسو ته اوس په څه کې ښیي، په انچ او فوټ کې، مطلب دا فوټ شو او دا انچ شو. نو کولی شئ تاسو له ده څخه څه کوئ استفاده وکئ. زه راځم بیا هغه ته څه ورته وایي ډایمنشن ته راځم او دا څه کومه عادي هغه ته راولمه، مطلب ډیسیمل ته راولمه. نو تاسو کولی شئ راسئ موډیفای ته، موډیفای کې دلته راسئ بیا ډیسیمل ورته انتخاب. خیر په دې بعدا بیا خبرې کوم او کې کوم او سیټ کرن او کلوز. نو تاسو خالی چې لږ ورسره بلد وشئ دا اوس ګوره بېرته به څه شي در سره تبدیله شي. نو دا خو د ده طریقه وه. که چېرته د ده لینت غواړئ معلوم کړئ بیا ده ته جدا هغه ده. که چېرته غواړئ تاسو د ده لینت په لینیر معلوم کړئ دا بیا تاسو ته غلط ښیي. تاسو راسئ دلته یا دایمي چې تاسو لینت غواړئ معلوم کړئ، دا اوس دغه لینت درته ښیي، دغه پورته نه ده، دا خو عمودي لاین ده. دلته موږ هغه 30 متر ورکړی و او تاسو وګورئ دا موږ ته 1.5 وښوده، مطلب دا څو متره 15 متر یا نیم په نیمه یې کم وښوده. نو که چېرته د ده لینت معلومول تاسو غواړئ بیا به تاسو څه وکئ، دلته موږ سره یو بل آپشن ده په هغه کې، په مطلب دلته موږ سره انګو دا د الاین ده، تاسو به دا انتخاب کوئ او بیا څه کوئ دا به انتخاب کوئ او دلته به تاسو څه وکړئ دا لینت به درته معلوم کړي. نو دا زموږ د نن ورځې درس. سبا کې به یا بله ویډیو کې به دا زده کوو چې څنګه کولی شو موږ د دغه لاین ټاپ، لاین ټایپ یا هم لاین ویټ یا هم رنګ او یا هم په لیر څنګه چینج کولی شو. او په راتلونکي ویډیو کې بیا په لیر سره په ډیټیل خبرې وکړو چې تاسو ډیټیل لیر باندې هغه پوه شئ. بیا انشاءالله به دا نور کمنډو ټول په لیرو باندې پوهیږئ. نو که چېرته ویډیو مو خوښ شي ویډیو د سره لایک کړئ او نور ملګرو سره هم شیر کړئ تر څو نور ملګري هم ترې مستفید شي. او که چا سره پوښتنه وي کولی شي ما سره کمنټ کې شریکه کړي. او که ځینو ملګرو چې زموږ یوټیوب چینل ته نوي راغلي او زموږ یوټیوب چینل یې نوي سبسکرایب کړی نو زموږ یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ تر څو نور ویډیوګانو څخه برخمن شئ. نور هم په لوی الله تعالی سپارم ښه وخت ښې چارې.